د کرونا نه یریدل نه بلکې په ځموارۍ او سمجداري سره د دې نه بچ کېدل دي. احتیاط او په حکومتي خودلې شوې طریقه عمل درآمد سره د دې رنځ نه بچ کېدل ممکن دي. ولسی فاصله، غیر ضروري سفر نه ډډه کول، لاس په صابون وینځل، د سینیټایزر استعمال، ماسک لګول او ویکسین تاسو د کرونا نه محفوظ ساتلی شي. د کرونا خاتمه کې د حکومت مرسته وکړئ.